شورو سره د مال حساب یې سار کړو ما سره د مال حساب کړو او دې سره خود مال حساب نو دې زکه زر زر رااله او ما سره مال ډیرو نو زما سره د مال حساب شورو د مال را سره حساب کړو وی څنګه دې سره حساب کو وی حساب را سره دې سي کېدو چې ګټلې دې څنګه او خرج کړې دې څنګه دا حساب را سره شورو دې لیټ کړو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ وی مال را سر ڈیرو دا مال حساب شورو سنگ حسابو چی گٹلے دی سنگ دی و خرچ کڑے دی سنگ دی اسی چی دا مالداران دی کہ اللہ را ٹنگ کی چی گٹلے دی سنگ و خرچ کڑے دی سنگ دیر احتیاط کوئے علماء نے بار بار تجارت بارکی دا مسائلو تپوس کوا دا گٹلو میدا طریقہ وکنا لاړم او بارګین کې خسن شروع جو پیسې خو جمع کړې موټر سایکل مې پکې راوخت آسان کار دی دا بالکل ناجائز خان مثال کے طور پر دا خسن او دا لاٹری په شریعت کې نشته دی هر کس په تین ہزار روپے جمع کی ٹکٹ بوالی چې مثال کے طور پر دس کسان دی جمع اکڑی نو تیس ہزار روپے شو دا موٹر سائیکل قیمت تیس ہزار دے دا موٹر سائیکل چې خسنې د چارو خود هغه به هغه والی هغه ته به موٹر سائیکل میلو شي او مالک ته تیس ہزار روپے ادې نورو چې دا تیس تیس ورکړي دا تین تین ورکړي دا چرته لاړې لس کسانو ار یو تن ٹکٹ واغس په تین تین ہزار روپے موٹر سائیکل قیمت تے تیس ہزار روپے نو تیس ہزار روپے خو مالک تا میلو شوی اگا موٹر سائیکل یو تن تور کو نو دا دی یو دا تین ہزار روپے چا تا میلو شوی اگی موٹر سائیکل والا تا زک اگر تیس ہزار موٹر سائیکل واغس نو دی نخو تنو چی اگا تین تین ورکڑی وی اگا چر تلاڑی دا اگی پا بدل کی دی تس میلو شوی دا دغه یو کس ته موټر سایکل میلو شو نو د دې نورو کسانو دا ستاویس هزار روپۍ چې د یو کس ته میلو شوې چې دا موټر سایکل یې واغستو نو د دې په بدله کې هغې له څه ورکړل سود څه ته وایي د سود تعریف هم زده کړی دی سود وایي دې ته که نه چې زه پیسې تا له درکم دوه لکه درکم او بیا درنه دو لاک دس هزار عالم نو دا دوه لکه خو زما حق و نو دا لس زره د څه عالم نو د چې د تیس هزار موټر سایکل واغس نو دا درې خو د ده روپۍ وي نو دا ستاویس چې ده واغست د دې په بدله کې د دې نورو خلقو له څه ورکړل من این اکتسبهو کو الله تپوسو کې چې څنګه دې ګټلې د ګټلو طریقه دې څنګه وه د ګټلو طریقه دې څنګه وه او د خرچ کولو طریقه دې بیا څنګه وه خرچ کو دې څنګه وی دا اللہ حبیب زما سره دغ دو حساب شورو دغ دو حسابونو جو پا دیکی نخطے ہوا نبی علیہ السلام ورته خوب بیانی وی ما دیسی اولی دلی اگر داریک پا جڑا شو عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ دم رے وجڑل وی دا اللہ حبیب زما بیگا دا مصر نچی می کم تجارت کڑے دی نو سل او خان را تا پکی میلو شوی دی او دا اللہ حبیب تا گواشا چې دا سل واړه اوخان د مدینی په فقیرانو تقسیم کا صدقه وکړه وی دا ولی وی دا ځکه چې الله را سره حساب یسیر وکړي چې الله را سره حساب یسیر وکړي چې الله را سره آسان حساب وکړي نو د دقې حساب نه یریږم دا ته چې راته وایي ما ولیدلې او لیټ رالیلې نو دا سل اوخان مې واله او دا په دې غریبانانو باندې تقسیم کا بیگام بھی گٹلی دیو دا ٹول پدی غریبانانو تقسیم کا چی اللہ را سر قیامت کے حسابی یسیر ہوئے کہ خواہ چی منس کوئے وائے اللہم حاسبنی حساب یسیر اللہم حاسبنی حساب یسیر یا اللہ زما سر آسان حساب کا اللہ ما سر آسان حساب کا ما سر حساب یسیر کا اللہ دا قیامت پورز دا دعا کوئے یا اللہ ما سر آسان حسابک عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدا دعا ڈیر غختلا یا اللہ زما سر آسان حسابک یا اللہ ما سر حساب یسیر وکا دا دعا میں دا امام الانبیاء دا مبارک کی خلینا ڈیر اوری دلیو
نماتی نئی عورت تپوس کو دا اللہ حبیبہ دا حساب یسیر ستوئی تو دعا کے چا اللہ ما سر حساب یسیر وکا ما سر آسان حساب وکا نو دا حساب یسیر ستوئی ہماتی ویچی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ حساب یسیر دیتوئی چی یو بندر آش او عمل نامی پیش ودا عمل نامی صرف دسی او قتل شی عمل نامی دسی او گوری او اللہ ورتوی دا واپس والا مات مکڑی زا جنت توی دیتا حسابی یسیر وی عمل نامی میلو شی صرف او قتل شی او بیئی والا دوبارہ ورکی چی دا دی عمل نامی والا او زمان معاف کڑی جنت تزوی دیتا حسابی یسیر وی دا حسابی یسیر دی او کنا عمل نامی میلو شوالا او دا دسر حساب شورو شو نبیا بدا گرانی صاحبی نوی چھے عمل نامہ ولور کے وی چھے ماپ نکڑی زا نو دعا کوئے اللہم حاسبنی حساب یسیرا اللہ ما سر حسابو کی آسان حساب را سر وکے چھے عمل نامہ را لرا کے وی زا ماپ کڑی میں اللہ موسر دیسے حسابو کی یو صحابی دعا غختلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر اخو خشول صحابی وی یا اللہ زدی فری پیدا کرے ما اللہ فری را لرزق را کئی اللہ فری دی پیدا کرے ما فری رزق را کئی وی اللہ فری میو بخکن فری دی پیدا کرے ما فری رزق را کئی یا اللہ دسی فری میو بخ دا سنگ چی دی پری پیدا کرو لما دا سنگ چی دی پری رزق را کرو اللہ دا سی ایسی بیس میو بخا نو اعمال بکو اللہ تبوی چی اللہ ایسی میو بخا زما اعمال دا حساب قابل ندی گورے نبی علیہ السلام ہوئی چھے چا سرم حساب شروع شو بیا بمعاملہ گرا دی خوچہ اللہ ورتوی